بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. كتون كتا سرنجا ومدلان دا اللانا خبي خوش على باي كتون كو نن ويديو دا پا مخ بانده کم اکنی دا وجه سا سکارس پا دا سوی یا دا جل سا بل سا خرابی سا دا وجه سا نو دا نن ویڈیو دا دا اخی سکارس دا لرکی دو دا ماس پا بارای کی نو کتون کو دا همیشه پشان نن هم ماس دیر اسانه اجزا سر غیش دیشه کم چې تاسو په خپل کور کې اسانۍ سره ځان سره رغولی شئ. کتونکو په دغې ماسک کې تاسو ته پکار دی بیکنګ سوډا، شہد او بل دی لیمن جوس. د لیمبو رس تاسو ته په دې کې ډېر کمک مقدار کې پکار دی. کتونکو په دې یو دفعه د ماسک لپاره تاسو ته چې کم اجزا پکار دی هغه دی 2 چمچ د چایو، مطلب وړې چمچې، هغه شہد، نیمه چمچ نیمبو رس، نیمه چمچ بیکنگ سوڈا. او په دلته دا خبره وکم که چېرته د چا جل سینسیټیو یې، مطلب حساسه یې، جل ریئکشن کوي د مخ په نوي اجزا سره سه لګولو باندې، نو هغه به د بیکنګ سوډا یوه چوټکی للی، نیمه چمچ نه یوه چوټکی، او لیمبو کترې هم به 15 یا 10 ډیر بس دی. دغې کې به تاسو لیمبو مقدار هم کم کوئ د حساس جل لپاره، او د بیکنګ سوډا مقدار هم کم کوئ. کمه عام سوډا یې په تاسو چې مړۍ کې مونږ اچوو هغه ټکالی چې پخوو هغه سوډا هم پکار ده تاسو لا. ضروری نه ده چې کمه دلته پکچر کې ښکاري تاسو اخکې سوډا واخلئ، که هغه یې دغه هم اخیستلی شئ، که نه بل کمه هم عام د مړۍ کمه سوډا ده هغه تاسو اچوئ په دې کې یوه چوټکی د حساس جل لپاره، او که نه نیمه وړه چمچ د عام نورمال یا د اویلی جل لپاره. کتونکو دا تاسو ډیره ښه مکس کوئ، بیا یې په صفا جل باندې اپلای کوئ د 20 منټ لپاره. خو دا وګورئ چې اول ځل تاسو دا ماسک کوئ نو دا به تاسو 10 منټ نه زیات نه ایزاروئ، ولې چې تاسو به د دغې سره تاسو د پته ولګي چې دغه ماسک تاسو په جل سره څنګه ریئکشن کوي. که دا تاسو ته ډېره ښه فرق نه سو شولو نو بل ځل تاسو دورانیه 10 نه 15 منټ کوي، او بیا تاسو 20 منټ پورې هم کولای شئ. خو دغه ډېره ښه ده چې تاسو صرف او صرف 10 منټ اساره کوي اوله هفته په چهره. هفته کې 3 ځله دا ماسک کوله دي، د هغې سبب چې کله ستاسو دا سکارز مټاوي د سورو سي دا تاسو بیا په هفته کې 1 نه 2 ځله کوئ. او کله هم تاسو دا ماسک 15 نه 16 ځله ولګوئ دا ستاسو ته به ډېر نمایه فرق ښکاره شي، او یو سموت جل تاسو ترلاسه کولای شئ. ګرانو کتونکو، بهتره دا ده چې نورمل جل یا کم سینسیټیو سکن یې داغې باندې تاسو صرف دا 10 منټه پورې اسارولای شئ. او بل دا ده که چېرته ډېر زیات اویلی سکن یې نو داغې تاسو بیا 15 منټ دا ماسک اسارووئ. یو مهینه کې دننه به تاسو ته ډېره ښه فرق محسوس شي، او زه ویلای شم تاسو ته چې دا تاسو ته ډېر نمایه په سکارس کې کمی راوستلی شي. بس دا ریګولر یوز کوئ، د هغې سره لږ د خوراک خیال هم وکئ. ډېره اویلی یا ډیپ فرایډ زونه، مطلب ډېره خواږه یا مټایانې کله کله ښه دي، خو ډېر هر وخت نه. کتونکو دغه خوراک ته اوس هم خوښیږي، خو دا ډېره کمه مقدار کې دغه خوراک پکار یې. کوشش کوئ څومره کم کولای شئ دغه خوراک څومره تاسو نه اوټ کېږي دغه خوراک مه خورئ. او دا تازه فروټ سبزیانې غوښه هم ښه ده، میې هم ښه دي. تاسو کله کله په خوراک کې هغه استعمالوئ نو هغې سره جلد او ټول وجود ته فایده رسئ. نو امید لرم نن دا ویډیو به ستاسو خوښې شوې یې. د یو بلې ښې ویډیو سره به بیا راځو انشاءالله. ویډیوز لایک، شیر، سبسکرایب کوئ. الله پامان.